السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دوستانو اللہ تعالی دې ګلتا صورت ټول روغ او جوړ سي زم رحلات ولزي یو ځل بیا تاسو ته په یوه نیمه او یو ډیر فندور یو د زرشه مدسانو نوی ویډیو باز مونږ باندې بار کې تاسو څنګه کولای شئ د بل چا د ټلیفون خبري په خپل موبایل کې واوري یا مدسانو غواړي طریقه دا کله چې تاسو د چا موبایل کې دانن چې کوم کوټ تاسو درخې مدد د بل چا موبایل کې تاسو یو خپل نمبر سره اډ کړئ دا غیر ست کدغه نفر د څوک زنګ را وهی او دا نفر مصروف نو دا غ نفر زنګ چې څوک ور زنګ وي دا غ زنګ وتا ستر از تاسو کول شي دا سره خبرې کړې دا خبرې واوري نو زه دا کورس دی له تاسو لمړی را شي خپل موبایل نمبر ته نو دا کور تاسو دا خپل د ملګری ټلیفون کې دا کور وهیا ګورې لمړی باندې تاسو وړي کې سٹار سٹار او نو شپته سٹار او به تاسو خپل ملګری موبایل کې دا کوم نمبر تاسو سره اډ کوی دا خپل نمبر او سره ولې به تاسو به خپل نمبر ولیکئ چې کوم نمبر ولیکئ او به بارا شخر کې جناب وو یو دا به تاسو اوکے کړئ کلمه دا نمبر ولې کدا وتا سو بیا راشي اوکي بکې د سیم څخه ګورې ایم آی کوډ سٹارټ دې له ګورې کال فارورډینګ وین بیزی رجستریشن وا سکسسفل یعنی کله چې ستا موبایل تا د سو زنګ را وهي تا د نمبر کې ستا ملګری د سو زنګ را وهي او یا هغه بیزی وی هغه ټلیفون بند وي نو دا هغه چې هغه د سو زنګ را وهي هغه کال به تا ته راځي نو دا وسانو دا کوډ تاسو دا خپل د خپل ملګری موبایل کې کوډ وهي او خپل نمبر ور سره اډ کاویا او چې کله غواړی دا برته ختم کړیا نو بیا تاسو راشي په همدې پونتا په دې ځای کې تاسو هیڅ هیڅ 6 7 او بیا هیڅ او بیا تاسو دا هم وسیم خدای زلو کې کوي ګوریا ام ام آی کوډ انشور وا سکسفل بیت د سن داسې بند شوز بدا کار نه کوي د خپل مګي عمر ته بعد د تاسو د کور سره باندې ولای شي ګور د سن دات په لمړی کې وای ما چې دا به هغه وخت کار کوي چې کله هغه ملګر د تاسو کوم ملګر سره د خپل نمبر اټ کو نو چې کله هغه نمبر د ملګر هم سو زنګ را وهي تاسو ملګر باندې موبایل قطع کوي یعنی بیزیکي ور باندې تاسو ملګر ټلیفون بند وي نو هغه چې زو زنګ را وهي هغه کار به تاسو ته راځي یعنی دا یوازې په دغه طریقې سره کار کوي داسې نه کېږي چې تاسو د بل چا د موبایل خبرې دوه نفره خبرې کوي تاسو په خپل موبایل کې واورئ دا نو امکانات نه لري او په دغه طریقې سره کولی شئ د بل چا موبایل خبرې یعنې هغه ته څوک زنه وي او هغه تاسو راشي دغه خبرې واورئ